نن شاید خان شاید دغه فلزيات مداري دغه فراډي دا یو چیلنج ورکړی دی. دا ویډیو شیر کړئ ور ویرا سوي تر ټولو لا ولا ستا کلیپ وګورئ به خبرې کوو. تنو کې تزان ته هاغه پیروي چې بل پیر نم ته چیلنج ورکې دنیا ته چیلنج ورکې چې پیران راته حیران دي چې پیرزيات ټول څنګه کوي. تدام وې چې مال د پیریانو جبر راځي واحد زېما پیر زیاده ته دا خبره کړه دا وی سره چې واحد زېما چې زه ټول کوما بل ته دام وې چې پیره پدم نو پجنګ تختی نعوذ بالله دا الله دا کلام نستا جنگ ډیر غوره دی ته دا وهم لري خو زما ستا سره ذاتی دشمنی نشته دنیا له چیلنج ورکې زه تاله چیلنج در کوم راشه ته دې کور چې څومره خرچه راځي زه به درکم زه به ستا زور وینم زه به ستا پیریو منم راشه دې کور دا مشکلات حل کا زبو منم چې واقع ته پیری زبتا ته پوز را کاغم چې واقع ته پیری ته په سچي راشه دې کور دا مشکلات ختم کا زبستا انتظار کوم تبا به لک ډیر زیات تلی ببو ثوابي کې چاله تلی وای پیر زیاته پیر زیادو هغه فیسبوک باندې چې کم راځي ها په فیسبوک راځي زه د تصویر خیم دا ببو دا یا دی ببو ها بابا دا دل تلی ها تلی ولا وړم به پیرې رانه سلور زر روپۍ غستې وی لکه زر روپۍ پیسې غستې وو په دوی مې پیرې رانه بیا چې دوه یو درې غستې وی او دا درې مې پیرې رانه یری دي خدرې پیرې مدل پوره کړې دي پوره کړې دي ولا دا پیر زیاده ها با ته دا خبر په دې کیمرې تاسو دا ویډیو کتله په دا ویډیو کې شاید خان شاید دغه پیر زیاد مداري له چیلنج ور کړې دي کو تاسو خیال کړئ راځي په درګې کې یو کور دی په هغه کور کې غور لګي هر څه پکې سوځي زه خپل مرغلې مشاهده مرغلې دي دی مداري لم داخله کورغلې دي د دې پیسې وهلې دي خو دا غي څه فرق نه درغلې خیبر پښتونخوا کې جسونه هم د عملیاتو ولادي ټول لاغلې دي ټول خپل کوشش کړي دي خو د دې هغه مسله نه حل شوي په دغه کور کې هور لګي هر څه پکې سوځي د زنانو په بدل باندې کپلې شلېږي او په دغه کور کې چې کم سامان دی مکمل سوځېدلې دي ایون دا چې هغه کور کې یو کټه نشته ځکه چې ټول سوي دي زه خپل تلې ومنګه حالت کتلې دي په دغه ویډیو کې شاید خان دغه کې ویډیو کړی دا او پر زیات لپاره چیلنج ور کړی دي کو ته رښتیا ځان ته پیروي او ته چې زه پوهېږم او ته چې زه هر یو کار په ذمہواري سره کوم او ټول صرف زه کولای شم بل څوک نشي کولای نو ته نر شاو راشه دې کور د مسله حد مکه مونږ مستا پیریو منو خو پیر زیاده داخله کورغلی دي پیر زیاده پیسې وهلی دي پیر زیاده زبستا اله پیریو منم کنه چې ته راشي او دې کور چې کوم مسله ده دا ته حل کی زکه چې ته غټ غټ داوی کې چې زه ټول کوم په ذمہواري سره کوم بل څوک کوي نشي نو کو ته دومره نری او دومره پښتونې او ستا بازار مې یقیني نو ته راشه مونږ ستا انتظار کوو د دې کور د مسله ته حل کا دا ویډیو مخکې شیر کوي ورویره سوی ورته چې پته ورته ولګي دا یو مداري دی دا یو فراډي دی نه ځان وساتئ دا کوڅه ته په حقیقت کې پوهېدو کنه نو دې براغلی د دې د مسله به حل کړی وي داسې بې شماره کیسونه دي خلک مونږ پسې قانون نه کوي خلکو نه پیسې ووهي اوس یې پکې رابل کار شروع کړی دی خلکو ته په واټسپ باندې سختونه ولېږي پیسې دي ووهي بار مکته اوس چې دې کم کار کوي کنه آنلاین کار کوي خلکو ته سختونه ولېږي بار مکته پیسې دي ووهي خدای کارونه نه کیږي هغه ځان خلک مونږ سره رابطه کوي مانه پیسې وهلي ما سره دا کار کړی دی ماشاءالله په پښتنو کې روته رو د شعور راځي روته رو د پښتنو پويږي ان شاء الله ستاسو دکان بند دی بند بوي ویډیو مخکې شیر کړئ ډیره مهرباني.